بسم الله الرحمن الرحیم. صفدر حسین د افریدی هب اف لرنینګ یوټیوب چینل نه د مایکروسافت ایکسل 2016 د نیکسٹ ویډیو سره حاضر دی. مونږ پریویس ویډیوز کې ډسکشن کړی په ټیبز باندې د پراپرټیز هم ډسکس کوو، خو سره مونږ چې د مایکروسافت ایکسل کوم بیسیک فنکشنالټي دو چې مطلب په اورګنایزیشنز کې کوم پرپز د پوره استعمالیږي نو هغه لم وسره ټچ ورکو چې مونږ فارمولې بیا سٹارټ کو. صحیح نو مطلب مونږ ایکسل د تشي پر استعمالو زیاتر د میتھمیټیکلز هغه پر فنکشنز د پر فارمولو د پر فاینانشل فارمولې چې کوم دي، اکونومیکل فارمولې چې کوم دي، ټیک تو چارټس وغیرہ شو نو د ټولو کې موږ اصل کې د بیسیک سیستمولوژي چې کوم ارثمټیک اپریټرز دي. زه اوس کوم ارثمټیک اپریټرز کې د موږ سره څنګه د بره د ایډ یا د سبټریکټ یا صحیح او د لاندې چې کوم د ډیوایډ شو او ملټیپلای شو دا رنګ پرسنټ شو او دا رنګ لاندې پاور، ټیک تو دا موږ اپریټرز دي. نو زه اوس کوم د دې پر اول نه یو ټیبل جوړ کړی، ټیبل لپاره نو ما ورکړو ارثمټیک اپریټرز ویلیو 1 ویلیو 2 ایډ سبټریکټ ملټیپلای ډیوایډ پرسنټ پاور، یعنی دوی ویلیوز مو استعمال کړي دي. زه به څه وکم د ایډ لاندې دلته به ایډیشن راشي، سبټریکټ لاندې سبټریکشن ملټیپلیکیشن دا رنګ ډیویژن او پرسنټیج او پاور. صحیح نو زه به دا څنګه دا اپریشن کوم لکه څنګه تاسو کیلکولیټر کې استعمالو نو دا غرنګ دی کې استعمالي کیلکولیټر کې موږ څه وکړو، فرست ویلیو کو بیا پلس ساين مارکو بیا سیکنډ ویلیو کو بیا ایکوال ټو ساين مارکو موږ رزلټ راشي. د کې لږ غونډه کې چینج دی، د کې ایکوال ټو ساين د اول نه موږ چاو په مایکروسافت ایکسل کې چې کله هم ته میتھمیټیکل اپریشنز کوي یا فارمولې استعمالای ایکوال ټو ساين به ته اواله چای نو ایکوال ټو ساين ګوره دلته مو صدا کیبورډ دی مو سیل د اول نه سلیکټ کړی دی دا د موږ سره ایکوال ټو ساين دی. ګوره مو څنګه چې ایکوال ټو ساين وچولو کیبورډ مې زکارو واستو ځنه کسون لا بلک تکلیف وی بیسیک چې څومره خلک تی موږ سره غوي پر مو کیبورډ د اول نه راوستو نو زه اوس کوم ګوره زه ایکوال ټو ساين مو وچولو کومي ویلیو زیټ کوم نو که تاسو دغه وګوره د 5 د خپل ریفرنس ته دی موږ سره چې ته دی A نمبر کولم او 3 نمبر رو. ګوره که په داسې کلیک وکم هم دلته به مو سره وشي او که کلیک په نه کوي ډایرکټ هم لیکلی شي. زه به ته چې A او 5 چې څنګه وام ګوره موږ به سلیکټ شي. صحیح نو A5 د موږ څه شو A نمبر کولم او 5 نمبر رو. نو مو څنګه تاسو لا وختي ول چې A نمبر کولم د موږ د 3 نمبر رو نو مو نه میسټیکنلی 5 ول شو څه کوم A نمبر کولم و دا رنګ 3 نمبر رو مو ګوره دلته ول او سره به څو کوم پلس ساين نو ګوره پلس ساين د موږ سره دا ساين دی خو چون کې په هر زیاتر بټنز باندې موږ سره دوا ساينونه وي، یو لاندې وي یو بره وي. لاندې ساين چې ته پریس کې دا ډایرکټ لاګي، بره ساين چې کله هم ته اخلي نو شیفت کی به ته کیبورډ کې پریس کې چې بیا غا ساين ته پریس کې نو موږ سره بره ساين راخلي. ګوره دلته به موږ سره پلس ساين راشي چې څنګه مو کلیک کړو ګوره پلس ساين راغلو نو د سیل سره یعنی د A نمبر A کولم او 3 نمبر رو ولا سیل سره زه کم یو اډ کوم د B کولم د 3 نمبر رو ولا سیل نو ګوره مو ولیکلو B کولم او 3 نمبر رو. صحیح ګوره دای مو سره دوړه سلیکټ شول انټر کی چې څنګه پریس کوم د مو سره ګوره 8 ریزلټ راغلو یعنی 5 + 3 = 8. دا نور څنګه کوي سبټریکشن په کور دی. ګوره زه دلته راغلم سلیکشن مې وکړو سیل چې دلته مو ریزلټ په کور دی ایکوال ټو ساين بیا مو تر وخصلو دا ځل چې کم دی په سیل باندې ډایرکټ لیک کوم نو ایکسل دومره انټيليجنت دی چې خپل باندې ریفرنس دی غیر او چتای نو ګوره ایکوال ټو ساين مو چولو مو ته څول چې A نمبر 3 یعنی برم د مو په ایډرس بار باندې راغلو او دلته د مو دا راغلو. صحیح دو یعنی د سیل ویلیو ادینه سبټریکټ کا ماینس ساين د مو صدا دی تیشه ته سبټریکټ کا دا غسل. صحیح نو ګوره 5 نه به 3 ماینس کې موږ سره ریزلټ کې شیر وشي 2 ګوره انټر کی چې څنګه زی کیبورډ نه پریس کم د موږ سره 2 ریزلټ راغلو. دا رنګ ملټیپلیکیشن ساين دی، ملټیپلیکیشن ساين د موږ سره ګوره دلته مولي کریم د سټریک ته په کمپیوټر کې. صحیح نو سټریک ساين به څنګه استعمالای ګوره بیا ایکوال ټو ساين وته او چا وځوي ته چې 500 کا ملټیپلای کا نو ګوره ملټیپلیکیشن ساين په 8 نمبر بٹن د کیبورډ وی موږ سره چونکه بیا بره ساين ته بره ساين چې کلم ته استعمالای شیفت کی به پریس ونی سی او بیا ګوره چې 8 باندې کلیک کې توسه سټریک دلته راغلو. صحیح دو بیا د سره یعنی د سیل سره زت چې ملټیپلای کول غوړم دا سیل ګوره مو سره دوړه سیلونه راغلل انټر کی چې څنګه کیبورډ نه پریس کم د مو سره ګوره 5 3 15 ریزلټ راغلو. ډیویژن ساين د په کور دی ګوره ډیویژن به څنګه کوي بیا ته ایکوال ټو ساين وچا په سیل کې یعنی ایکوال ټو کټ شي 5 او ډیوایډ ساين ګوره موږ سره فارورډ سلیش ته دلته نه په دا په کې بونونو کې بدلو زوینو کې وي. صحیح کله دلته وی کله دلته نو ته به چک کوي فارورډ سلیش یو دای بیکورډ سلیش دا نه فارورډ سلیش. صحیح په دا باندې مو کلیک کړو
یعنی دا ډیوایډ کوم په تشي باندې په دا ویلیو 2 یعنی د بی کالم او 3 نمبر رو باندې نو مودل ته کلیک وکړو چې کلیک مو وکړو څنګه چې ایکوال ټو هم نو ګوره 5 تقسیم کې په 3 باندې نو 1.6 سمثینګ دا سه رزلټ د مو سرسي انټر کی مو ګوره پریس کړل ګوره مو 1.666 دا راغلو صحیح پرسنټیج د پکور نو لکه لیټ سپوز ته لاسو کوی چې 10% وباسانو دلته مو څه ولي کو ایکوال ټو ساين صحیح کیبورډ مې بیا راوستو نو اوس یا 10% وباسا یا 5 وباسا ګوره چې 5% ته وباسه نو 5 په دخل کې پروت دی کنه په دا مو کلیک کړو چې په دا مو څنګه کلیک کړو د پرسنټیج د پکور دی دا ساين دی موږ په 5 نمبر بٹن باندې نو دا موږ اصل کې ډایرکټ دی کې استعمالي کې دوی مې ویلیو ضرورت نه وي پرسنټیج ته شي لای مطلب 5 ډیوایډ بای 100 نو دا بای 100 خپل کې نو موږ به رزلټ روشي نو اوس ګوره پرسنټ ساين به څنګه مارک کوم شیفت کی به ته پریس کوم ځکه چې برا دی چې څنګه په دا باندې کلیک کوم ګوره موږ سره پرسنټیج د 5 راوځي او انټر کی چې پس څنګه پریس کوم ګوره انټر کی مې پریس کړم مو 5% دا راووتلو ټیک تو پرسنټ ساين به څنګه لګای دا ګوره اوس مو لګاولې ځنه ور به توسه نوی لګیدلې دا سه به رزلټ د توسه روشي صحیح او داسې نو دا ته بیا پرسنټ لا مارک کولې شي په دا پرسنټ ساين دلته کلیک کا یا مې ګوره کنټرول زد کړلو بل څنګه کولای شي دلته ګوره په دا نمبر کې چې کوم برا دا ډراپ ډاون لیست ګوره په دې کې لاندې ګوره پرسنټیج چې په دا کلیک کې توسه پرسنټیج د راي کنورټ کړو صحیح پاور ساين به څنګه کوي پاور لکه موږ څنګه لیکو 2 to the power 5 نو دلته څه کوم 5 to the power 3 کوم نو 5 5 25 او 25 5 125 یعنی چې 5 پاور په 3 باندې واخلې په کور د موږ 125 رزلټ روکي دلته نو زه مودل ته په کور دلته ګوره مو بیا ایکوال ټو ساين وچول لکه مو توسله وختي و چې څومره میتھمیټیکل اپشنز ته استعمال فارمولې استعمال اپریټرز استعمال ایکوال ټو ساين به دلته په ایکسل کې به ته خو مخولي کې صحیح وي اول نه نو اوس ګوره مو څه زم چې 5 پاور واخله پاور ګوره پاور ساين د موسه دا ساين دی صحیح دلته مولي کلیم دی پاور ساين نو شیفت کی بیا پریس ونی چې دا ساين د موسه دلته انټر شي ګوره مو بدا کلیک کړو ساين راغلو د موسه پاور په شي په کور دی په 3 باندې نو بدا باندې مو کلیک کړو چې څنګه انټر کی پریس کم ګوره موسه 125 رزلټ راغلو دا کیبورډ مو کلوز کړو فلحال تاسو لږ نور څه ټچ درکوم د دې اوس کا تاسو دلته وګوره په دخل ز کلیک کوم د مو فارمولا بار دو په فارمولا بار باندې مو سټوله فارمولای نه دا شو دو صحیح دو دلته کا ز کلیک کوم ګوره د مو سره د چې کنټرول سوري اسکیپ می ور زکه چې سلیکشنر سره ولا فارمولا مو اصل کې ایډیټ کړي نه ولکه دلته مو کلم کلیک وکړو اوس په امر بل ځای کلیک نه کوي ځکه چې بل ځای کلیک وکړي د سره ریفرنس روشتای نو زه څه کوم انټر کی مو پریس کړل ټیک تو بل سیل لوړل اوس دلته ګوره نه مو صدا فارمولا او یعنی A3 نه ماینس کا B3 ګوره A3 د مو صدا ده او B3 مو صدا یعنی کالم اول وی بیا مو سره رو وی کالم او بیا رو ګوره په دا کې ټولو کې مو سم دا ریفرنس استعمال شوی دی صحیح نو دغه ریفرنس فائدہ څه شو مونږ ګوره دغه سیلونو ریفرنس استعمال کړي فائدہ یې دا د کزه دلته ویلیوز چینج کوم ګوره لکه دلته اوس ګوره A3 دی کنه دام A3 دی A3 یعنی د A3 او B3 د ټول سیلونه صرف دا سیلونه استعمال دي دلته که زه 100 ولیکم ګوره او انټر کی پریس کوم نو دا ټول رزلټ بیا غي مطابق چینج شي ګوره انټر کی مې پریس کړل یعنی 100 جمع 3 is equal to 103 دا ټول رزلټ د مطابق چینج شول څنګه چینج شول ځکه چې مو ریفرنس ته استعمال کړي A3 او B3 یعنی په A3 کې چې کومه ویلیو وي او په B3 کې چې کومه ویلیو وي هغه پلس کاوه دارنګ سبټریکټ کا دلته ملټیپلای کا دلته ډیوایډ کا دلته پرسنټیج واخلا او دلته پاور واخلا ټیک ته نو فائدہ دا د ګوره چې 50 کم مو سره وګوره 50 جمع 3 53 شي دارنګ 50 ماینس 3 47 پیشي ګوره دا ټول ریزلټس د مو سره چینج شول ټیک تو نو یو فائدہ دا شوله بل ایکسل د مو سره ډیر انتهایی ایزیلی چې کم دی توله ډیر فنکشنز په لک ټیم کې درکې څنګه درکې اوس ګوره مو د فرست روز چې کم اپریشنز وو پلس ماینس ډیوایډ د هر څه مودل تا وکړل کنه لازمی خبره اوس چې د سیکنډ روز کوم نو ما غننګ بیا دلته ایکوال ټو ساين لیکم په ایکوال ټو ساين کې به لیکم چې دا ځله A3 نه A4 رو واخله ګوره A4 رو واخله او جمع کوي سره تی شي د B4 ویلیو او انټر کی پریس کنو ګوره مو سره 45 جمع 55 دا 100 راغلو صحیح وکنه نو اوس دارنګ به دا نور هم کوم نو موږ په ایکسل کې شارټ کټ طریقه شته شارټ کټ طریقه څه دو چې زه دلته ګوره پلس د موږ په داسې ساين کې مارک شي کنورټ شي او دلته کلیک پریس ونی سم لاندې ډریګ کم نو دا ټوله فارمولا به چې کم دی اپلای شي په دې باندې او په خپل باندې به ګوره ریفرنسز چینج کی ګوره څنګه مې کلیک پریس ریلیز کړو ګوره موږ فارمولا اپلای شو په دا ټولو باندې
110 جمع 14 124 وګوره خبره فارمولا بار باندې تاسو ګورو A5 کړو نو ګوره A5 ته مو صدا ده او دارنګي B5 کړو نو اتوماتیکلی دلته به ګوره A6 او B6 یعنی B6 کړو او دارنګي A7 او B7 A8 او B8 خپل ریفرنس اپلای کړو دارنګ کته دلته اپلای کړئ نو ګوره دلته پریس چې کله موس داسې کنورټ شي بلیک لا پریس یونی سا او لون د ټریک تر کومه پر چې تو ضرورت وي او ریلیز کوي خپل به تاسو فارمولا اپلای شي ګوره -10 د موس څل راغلو 45 - 55 - 10 یو طریقه دا ده چې ته فارمولا په سیریز باندې اپلای کړئ کنټرول زد مو کړو بل فارمولا د دې نه هم شارټ کټ شته شارټ کټ یې څنګه شته ایکسل کې دومره کوالټي شته دومره انټیلیجنس های دی چې دلته زما اوس راوړم کنه او کله داسې پلس کې مو سره کنورټ شي او ډبل کلیک کې کم په خپل باندې به تر رینج پورې چې کومه پورې ویلیو کون انټر شوی دا به راولي صحیح دو دوباره څه کوم ګوره دلته په دې باندې څه کوم دلته ډبل کلیک کوم چې پلس داسې کنورټ شي فارمولا اپلای شو لاندې دلته ګوره چې پلس بلیک کې کنورټ شي ډبل کلیک کې فارمولا به اپلای شي دلته کلیک کو چې څنګه بلیک کې کنورټ شي ډبل کلیک کې فارمولا به لاندې اپلای شي دلته روشه چې څنګه بلیک کې کنورټ شي ډبل کلیک کې فارمولا به اپلای شي دلته روشه چې څنګه ګوره ډبل کلیک کې بلیک کې نو فارمولا به موږ سره اپلای شي صحیح دو دلته موږ ګوره د ځنه شي نه هیکزاډیسیمل فارم کې ویل کنورټ شو ځکه چې د 45 پاور واخلي په 55 باندې نو دا دومره های لیول ویلیو شو چې په حساب کې نرسي صحیح نو دا اصل کې موږ سره هیکزاډیسیمل لا کنورټ شو ګوره کدا ویلیو لګي کم اسه مثال دلته 12 کم او دلته 3 کم ګوره هغه مطابق د ریزلټس چې کم دي چینج کیږي او دلته مې 5 کړو او دلته مې 20 کړو او دلته مې 3 کړو ټیک تو ګوره هغه مطابق د موسی ویلیو چینج کیږي او دلته مو 13 کړو او دلته مو 2 کړو صحیح نو داسې مطلب مو دای چې ایکسل توله په کم ټایم کې ډیر زیات کور درکوي خو صرف دا چې لږ ځون به وسره بلدای ټیک تو په دغه کلاس کې مې جست بیسیک دیر کړم نور کلاسز کې به زوي ستڅو کوم conditional formatting د سټایلز به دا هم ډیسکس کوم د انسرټ سیلز دا هم ډیسکس کوم وسره به نور هم مطلب ځنه ور موږ سره ډېرې ویلیوز بیا به موږ څنګه ایډ کوو نو هغې کې بیا موږ سره دا طریقه چې کم دی دا لږه سلو دو نو بیا موږ سره فارمولې دي فارمولو له موږ بیا سویچ شو انشاءالله ټیک دو نو بس زه په دې سره ویډیو اختتام کوم که ویډیو هم خوښه شوي وي لایک یې ضرور کو چینل سبسکرایب کو د یورانو دوستانو سره شیر کو په خپل لینګویج کې دی ایکسل دی فرام بیسیک ټو ایډوانس دی انشاءالله زه به تاسو له دې کې ډېر ټریکس ښایم ارګنایزیشنل ټریکس به تاسو له ښایم چې ارګنایزیشن کې به څنګه دې نه کار اخلو ټیک دو که نه نو په داسې نه اجازات غواړم